الله الرحمن الرحيم یو زلمونږ ستاسو سره بیا نیخ په نیغه د ملکنډ نه او رواني دې طرف ته د ملکنډ غاړې ته او رواني مونږ په دې ټیم باندې د ماښام مونځونه وشوله او بس تاسو سره دا مونږ نیخ په نیغه دا مونږ د ملکنډ نه یو د خیره انشاءالله دا ویډیو تاسو په یوټیوب باندې ګورئ نو چې څومره کسان ګورئ نو دا چینل سره سبسکرایب کړئ دې لپاره به انشاءالله تاسو ته څنګه کله ویډیو اپلوډ کو ان شاء الله تاسو ته راځي دا تاسو دا نظارې لیدلی شي او وینې تاسو تم خوندونه واخلې شارټ کټ ویډیو دا خو ان شاء الله تاسو په خوښ شي او تاسو په ان شاء الله ډیر دا تاسو شیروم کې او خلکو سره نورو لینکونه باندې دې کوم لینک ته اغه ته تاسو ولېګې دا تاسو لیدلی شي دا د ملکنډ ګیر وس چالو کیږي په دې ټیم کې وس بالکل د ملکنډ جبن ختم شو پاټک باندې چې کم مشهور ځای دی هغه ختم شو دا زموږ سره روان دی او بل مرګري دی دینګه ونډې دی نو دا تاسو لیدلی شي انشاءالله وینې دا تاسو د نظارې مزارې هر څه تاسو لیدلی شي وینې دا ویډیو ته سره مخکې انشاءالله تاسو په شیر کوي د خیره او دا تاسو وینې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شارٹ کٹ ویڈیو ہوتا سدا خامخا سبسکرائب کا چینل